زوس راغوارما بلال خان چیز یات آؤٹسٹینڈنگ سٹوڈنٹ دے اینڈ ہی از آؤٹسٹینڈنگ زر اغوارم بلال خان صاحب سپدرون استقبال کی دا انقلابی وینا دا پارا سو پلیز پوٹ یور ہینڈز ٹوگیدر فار بلال خان ڈی جے ڈی جے ڈی جے ڈی جے وجیندرا وجیندرا السلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وے سحر وتلے غرمر اغلے چارٹلے ڈیر خفر اغلے مجاہد نن ڈیر پریشانو چی جنگ تا پیسو تا پختو شو بلال چی لیونے شوے دے نو دل تا پا پختو را اغلے وے ہا کلی نشتا د خاور سر خاور شول د حجرو زوانانو د شملو سر وے خاور شول او نن سبا خو تخکل دور دے زب سنگ ل خاور سر خاور شم نوم ب پریدو الیاسا خو زب سچا پ محبت ل خاور سر خاور شم او مین کول خو س گنا نہ دا نو زب سنگ ل خاور سر خاور شم وے تا تے اجازت دے ما تے اجازت دے دی خلق تے تپوخان اجازت تے منگ تے یو قوم یو بلبلان تمو مسلمان زمو مسلمان تا لما پس ٹوپک راغستے ما لتا پس ٹوپک راغستے دای پکم کتاب کی لکلی دی یو مسلمان تو مسلمان پس ٹوپک راغستے روس تے چلاڑ شو یو تے یو مور زامن خیجو یو رور لرور پس ٹوپک راغستے بس پختنو نور اتفاق ساز کئ زکا بلال صافی پلا سنو کے کلم راغستے وے زنور شاعری پریگدم او زنور پختون ولی پریدم ما ی آزادی او کامیابی خو خولا زت حقی خلق و یاری دوستی پریدم زب شاعری کوم خو جانان ب پکینوی زب پختون ولی کوم خو خفغان ب پکینوی اجر بوی جمعات بوی خندا بوی منز بوی او دس بوی تلاوت تا قران پاک بوی تا عدل باشا بوی خو گران پ یو شرط چ وس پ بلبلان سازو من ب ت بخا غون تی پالوانان سازو من ب ت کلم پڑوم بی سب کی زان سازو من ب دا جدا جدا پختون خوای و پختون خوا سازو من ب قانون تا مصطفی سازو بیا بخپل وای خپل بکو دل تا ب اجر سازو دل تا ب جمعات سازو ویتا حضرت محمد سلور یاران دی دا محمد قدردان دی دا اسلام از مریان دی دا حق و زوانان دی چی مین پا مصطفیٰ دی دا ایتا عدل باشاحت کرے دی دا ایتا سخاوت کرے دی دا ایتا ریختونی ہو دا ایتا یہودو سر جنگ مخ پا مخ کرے دی دا ایتا ریختونی ہو دا ایتا یہودو سر جنگ مخ پا مخ کرے دی تا خودے او تعلیمی تو دنیا گڈ گڈ ترسولے دے اسلامی اوچت کڑے دے صلاح الدین ایوبی بیت المقدس فتح کڑے دے کفری قانونی رد کڑے دے دے اسلام قانونی نافذ کڑے دے پا فلسطین کی ہر خواہی و اختر جوڑ کڑے دے اسلامی اوچت کڑے دے طارق بن زیاد یہودو تا شکست ور کڑے دے کفری قانونی رد کڑے دے دے اسلام قانونی نافذ کڑے دے پا افریقہ کی ہر خواہی و اختر جوڑ کڑے دے اسلامی اوچت کڑے دے محمد بن قاسم راجا داہر تے شکست ور کرے دے کفری قانونی رد کرے دے دے اسلام قانونی نافذ کرے دے تو دنیا پنزلس ملکوں نے فتح کری دی وہ دنیا کی ہر خواہی و اختر جوڑ کرے دے اسلامی اوچت کرے دے شاہ ولی اللہ علم حدیث و تفسیر دکڑے دے پورا ایشات خود لے دے اسلامی اوچت کرے دے شاہ اسماعیل رنجیت سنگھ تے شکست ور کرے دے پی وہ ورس کے پی خور فتح کرے دے کفری قانونی رد کرے دے دے اسلام قانونی نافذ کرے دے اسلامی اوچت کرے دے قیس عبد الرشید قیس عبد الرشید تا مکی کفارو تا شکست ور کرے دے کفری قانونی رد کرے دے دے اسلام قانونی نافذ کرے دے حضرت محمد بہادر ورتا ویلے دے اسلامی اوچت کرے دے احمد شاہ بابا ولس پیری ہندوانو تا شکست ور کرے دے دا ہغی قانونی رد کرے دے دے اسلام قانونی نافذ کرے دے اسلامی اوچت کرے دے
محمود غزنوی هندوانو ته شکست ورکړی دی، د هغې قانون یې رد کړی دی، د اسلام قانون یې نافذ کړی دی، اسلام یې اوچت کړی دی. د ترنزو بابا جی انګریزانو هندوانو ته شکست ورکړی دی، کفري قانون یې رد کړی دی، د اسلام قانون یې نافذ کړی دی، اسلام یې اوچت کړی دی. پښتون کومه ته خو دومره ښه تاریخ لرې، پښتون کومه ته خو دومره ښه تاریخ لرې، ښه ځوانان لرې، داسې خوار ولې پلارې بیلار ولې؟ بس اتفاق او اتحاد به جوړېدل غواړي، دغه وینه به جوشېږي، اسلام به جوړېدل غواړي، دغه وینه به جوشېږي، پښتو به جوړېدل غواړي، دغه وینه به جوشېږي، صلاح الدین ایوبي به جوړېدل غواړي، دغه وینه به جوشېږي، علما به جوړېدل غواړي، دغه وینه به جوشېږي، ابو عمر فاروقي په شانتې ځان به جوړېدل غواړي، دغه وینه به جوشېږي، ته بلال په شانتې سوچ به جوړېدل غواړي. وې دانشه دلته یو منصور پیدا شو، ته پخوانو نه پخوانی پیدا شو، د لیوانو نه لیوانی پیدا شو، او د ازمرو نه ازمری پیدا شو، د پښتون نه یو پښتون پیدا شو، د صافو نه یو صافی پیدا شو. ساجی بشان دې عشق کوي، د چا تسترګو لیوانی پیدا شو.